الله مبخا یو ضروری اعلان واوري د ولس مشر یعنی د ملک باچا په حق رسیدلې دی او د جنازې ټیم یې نه دی معلوم ولس تی ځان په دې خبر کړي د اعلان یو ځل بیا واوري د ولس مشر یعنی د ملک باچا په حق رسیدلې دی د جنازې ټیم یې نه دی معلوم ځان دې په خلک خبر کړي اعلان او زما د جنازې نه نشي کېدای نه زما په ژوندانه باندې زما اعلان نشي کېدای نه لاړ سه سیکریټري صاحب په ښار کې چې کوم سړي زما د مرګ اعلان کړی دی هغه سړی ما ته په 2 ګنټو کې پکار دی خان صاحب خبر دې ما ته منظور ده د ښار کې دنیا جماعتونه دي زه په کم جماعت کې ګورم نه لاړ شه که راسره په ښار کې او که په جومات کې ما د زر تر زره دې حجرې ته راورسوه د ښار خلکو ته دا ووایې چې د وزیر اعلی صاحب د مرګ اعلان چې چا کړی دی هغه سړی زر تر زره پکار دی خان دا خبره سمه ده ما ته منظوره ده بس ټیک ده د ښار په جوماتونو کې وګوره او بیا راځه خدایا پاکه نو کم جماعت کې ګورم لمې شین شو د ښار په جماعتونو کې مې ډېر وغتو سړی هم پیدا نه کو هغه د ماشوم را روان دی هغې نه تپوس کومه د ماشومه ورته خبره درته کومه ماماجي څه خبره کوې وایه قربان یاره ماشومه تاسو په جومات کې د وزیر اعلی د مرګ اعلان چا کړی دی وزیر اعلی غواړي ماماجي په دې ښار کې خو ډېر ښه جوماتونه دي ما ته دې معلومات نشته الکه وروره څه مسله ده څه خبره ده ودرېږه زه درالم السلام علیکم څنګه یې ښه یې جوړ یې وروره تا دې ماشوم نه څه تپوسونه کول څه خبره ماته کوله یاره قاري صاحب د وزیر اعلی د مرګ اعلان چا کړی دی د ماشوم نه مې ځکه تپوس وکړو هغه کس مې پیدا نه کو د وزیر اعلی صاحب د مرګ اعلان و ما ته یاد شو هغه اعلان ما کړی و ها وزیر اعلی صاحب د ما د مرګ اعلان چې چا کړی دی هغه کس ما حجرې ته راوله صحیح ده خانجي بس زه راسره ځمه ټیک شوله زما سره نیکه واده خو نه چې ته دا قاري صاحب ما ته راوستل ته دې وجرې ته یاره یا چې ته زما د واده بندوبست چې تا قاري صاحب نیکه راوستی دی نو وزیر اعلی صاحب دا هغه سړی دی په ښار کې د ستاسو د مرګ اعلان خپور کړی و My name is سیکریټري صاحب قاري صاحب راشه خواته مې کښېنه ښه پلاره تا ته ما د مرګ اعلان کړل تا ته زما د ژوند نه څه تکلیف و او کنه وزیر اعلی صاحب ستاسو د مرګ اعلان ما ځکه وکړو چې په ښار کې ډېر ظلم او زیاتی شروع او چا په هغې باندې اکشن نه اخیستو او د ماشومانو سره هم ډېر ظلم شروع لویه ماشومان خلکو نه ګټه او مړه کولې نو ما وی ولې زموږ د ملک مشران وده دي ولې په دې باندې اکشن نه لي نو ما ځکه ستاسو د مرګ اعلان په ښار کې وکړو چې خلک راشئ وزیر اعلی صاحب په حق رسېدلی دی وزیر اعلی صاحب تاسو ته سوال منت کوو چې په دې باندې تاسو اکشن واخلئ زموږ لوی ماشومان ظالمان نه ګوري او قتل کوي او موږ ستاسو نه بخښنه غواړو چې موږ ستاسو د مرګ اعلان کړی دی موږ معاف کړئ ټیک د قاري صاحب زه به د وزیر اعظم صاحب سره په دې باندې مشوره وکړم او ته ما معاف کړی او انشاءالله تعالی مونږ به د دې خبرې ډېر زر حل راوکړو او قاري صاحب تاسو مه خفه کېږئ مونږ به د دې خبرې ډېر زر حل راوکړو ټیک ته وزیر اعلی صاحب بس ما ته اجازت راکړئ د الله په امان السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته ملګرو زما د ویډیو غرض او مقصد دا نه چې زه بچا په خبري وکم یا بچا په سیرت بدوي ما یا د پارټي به حرمتي وکم زما د ویډیو غرض او مقصد همدار
نن سبا په معاشره کې ډیر ظلم زیاته روان دی ماشومان هم قتلېږي ځوانان هم قتلېږي او څوک نشي چې په دې باندې اکشن واخلي نو پلیز زه خپل مشرانو ته پوره درخواست کوم چې تاسو په دې باندې اکشن واخلئ او دمه پاتې کېږئ راپاسېږئ د ظالم خلاف आवाज اوچت کړئ نو چې یو ظالم ته سزا ورکړل شي نو ان شاء الله زما پوره یقین دی چې د بیا لپاره به څوک غلط کار چرته هم ونه کړي او دین علاوه ملګرو که زما د یوټیوب چینل تر اوسه پورې چا نه وي سبسکرایب کړئ نو ضرور یې سبسکرایب کړئ ستاسو به ډېره مننه وي جزاک الله ښاد او آباد اوسئ د الله په امان